د سپېڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن یک شنبې د 1401 هجري لمریز کال د وږې د میاشتې شپږمه چې د 2023 میلادي کال د اګست میاشتې له 28 نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. په پاکستان د ملي دفاع سرپرست وزیر نیوکې. پاکستان د فضایي حریم څخه استفاده کوي چې موږ د پاکستان څخه غوښتنه کوو چې خپل فضا زموږ په مقابل کې یا زموږ په خلاف استعمال نه کړي. په افغانستان کې د لوږې په تړاو د خوړو د نړیوال پروګرام اندېښنه. خو لا هم په دې برخه کې له ډېر کموالي سره مخ یو. هغه څه چې موږ باید ترسره کړو د هغو سیمو د لومړیتوبونو په ګوته کول دي چې له ستونزو سره مخ دي. له زده کړو د افغان نجونو پر محرومېدو د اروپایي ټولنې نیوکې. بسته کردن مکاتب برای دختران امید زنان برای آینده روشن نیز از بین رفت. در این مدت یک سال زنان کلا از جامعه حذف شده. د کابل په بازارونو کې د ډبرو سکرو د بایو لوړېدل. او په هند کې د 11 مجرمینو د ازادېدو په تړاو پراخ اعتراضونه. اوس هم پوره خبرونه. از فریدالله محمدی یم. دفاع وزارت وایي امریکایي بی پیلوټه الوتکې د پاکستان له هوایي حریم څخه د افغانستان هوایي فضا ته رادننه کیږي. د دغې وزارت سرپرست کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال له پاکستانه وغوښتل چې د دغه هیواد د اجازه نه ورکوي چې له هوایي حریم څخه د افغانستان پر ضد کار واخیستل شي. د ملي دفاع وزارت چارواکي د خپلو ځواکونو شمیر 150,000 بولي او وایي چې د دغو ځواکونو د پیاوړي کولو لپاره هڅې دوام لري. د دفاع وزارت سرپرست د دغې ادارې د کلنیو لاسته راوړنو د وړاندې کولو پر مهال وویل چې د امریکا بې پیلوټ الوتکې د پاکستان د هوایي حریم له لارې د افغانستان خاورې ته داخلیږي. هغه د امریکا دغه کار د افغانستان په خاوره تجاوز او تیری بولي. چې زموږ کوم معلومات دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخلیږي او د پاکستان د فضایي حریم څخه استفاده کوي چې موږ د پاکستان څخه غوښتنه کوو چې خپل فضا زموږ په مقابل کې یا زموږ په خلاف استعمال نه کړي. تر دې وړاندې د اسلامي امارت ویاند هم د افغانستان په هوایي حریم د امریکا د بی پیلوټ الوتکو ګرځېدل تایید کړي دي. محمد یعقوب مجاهد هم دا راز وایي چې د پوځ اوسنی شمیر د 150,000 په شاوخوا کې دی او د پخواني پوځ ځینې سرتیري هم د تازه پوځ په تشکیل کې یو ځای شوي دي. د اردو تعداد په مجموع کې د 1.5 لک په شاوخوا کې دی. نو امید لرو چې په نږدې راتلونکي کې موږ اردو نور هم محکمه او مستحکمه کو. د پوځ لوی درستیز په دغه خبري ناست کې وایي چې په تیر یو کال کې نږدې 4,500 کسان د بیلابیلو دلایلو له امله د پوځ له لیکو اخراج کړي دي. قاري فصیح الدین فطرت تاکید کوي چې اوس مهال د هیواد په ټولو برخو په ځانګړې توګه پنجشیر کې امنیت په ښه ډول تامین دی. اوضاع د پنجشیر مکمل کنترول است. تمام قلمرو پنجشیر د کنترول مجاهدین امارت اسلامی است و طبعا یک کسی که بخواه که امنیت اخلال بکنه و به مردم آزار و اذیت برساند و منطقه را ناامن بکند با یک میل کلاشنکوف شم از یک نقطه کوه میتواند که گاهگاه همچنین مشکلات ایجاد بکنه. د دفاع وزارت ویلي چې په دې وزارت کې یو هیئت له قطر سره د تفاهم لیک د ترسره کېدو د څرنګوالي په اړه ټاکلی دی او په دې برخه کې هڅې روانې دي. د افغانستان لپاره د خوړو د نړیوال پروګرام مشره وایي د افغانستان اقتصادي وضعیت مخ په خرابېدو دی او په دغه هیواد کې 19 میلیونه خلک خوراکي مرستو ته اړتیا لري. د دغې بنسټ مشره وایي په افغانستان کې د خلکو لوږې ستونزې ته د رسېدو لپاره د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. دغه بنسټ وایي چې تر اوسه په افغانستان کې له 20 میلیونو خلکو سره مرستې کړي دي.
مرسل پوانتون فارغ شوی او د خپل ژوندانه د ورځنی اړتیاو د پوره کولو لپاره د کابل د وسړک پر غاړه غرفه ایښې ده او توکي پلوري. مرسل چې تر دې وړاندې یې په یوه خصوصي شرکت کې کار کاوه، د شپږ کسیزې کورنۍ سرپرسته ده. از بیکاری اینجا آمدیم، غرفه را ماندیم تا حداقل یک دو روپه پیدا شوه، حلال باشه که به ما یک چیزی شوه. کرایه خانه است، بیل برق است، مثلا بیل هوا است، خرچ خانه است. بل خود افغانستان لپاره د خوړو د نړیوال پروګرام رئیسه له ټولو نیوز سره په وی مرخه کې وایي، په افغانستان کې شپږ میلیونه انسانان له قحطۍ سره مخ دي او په ورځ کې د یو څاښت خوړو د برابرولو توان نه لري. دا وایي چې دغه بنسټ چارې له لوږو سره پر مرستې راټولې دي او له هغوی سره د مرستې لپاره د روان کال تر پایه 960 میلیون ډالرو ته اړتیا لري. We had a massive scale up over the winter. زینی سرچینې ترلاسه شوې دي او 100 میلیون ډالر بعد لرو پروتو سیمو له خلکو سره د ژمنۍ مرستې لپاره ترلاسه کړو، خو لا هم په دې برخه کې له ډیر کموالی سره مخ یو. هغه څه چې موږ به تر سره کړو د هغو سیمو د لومړیتوبونو په ګوته کول دي چې له ستونزو سره مخ دي او خوارزواکي پکې په لوی ستونزې بدله شوې ده. د دغه بنسټ رئیس کابل، غور، بامیان، بدخشان او بادغیس ولایتونه ډیر اړمن ګڼي او زیاتوي چې دغه بنسټ به په روانو میاشتو کې له اړمنو سره خپلې مرستې ډیرې کړي. له همدې امله زموږ لګښت ډیر دی او زموږ مرستې هره میاشت ترسره کیږي. هغه کسان چې په ډیرو زیانمنونکو سیمو کې دي په یو کال کې 12 میاشتې مرستې ترلاسه کوي او هغه کسان چې په نورو سیمو کې دي په کال کې 8 ځلې مرستې ترلاسه کوي. هر میاشت د خوړو د نړیوال پروګرام د خوراکي خوندیتوب د ډلې د لومړیتوبونو پر بنسټ په افغانستان کې مرستې ویشل کیږي. د دغه بنسټ د څیړنې له مخې 13.9 میلیون تنه له سختې لوږې سره مخ دي. دا اروپایی ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو پر تړل کېدو نیوکه کوي او وایي طالبانو د خپلو ژمنو پر خلاف نجونې له زده کړو بې برخې کړي دي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزوپ په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې افغانستان اوس مهال له نړۍ جلا دی او د دغه هیواد خلک یې دروند قیمت ادا کوي. لا بلی خوا یو شمیر زده کوونکي د نجونو د ښوونځیو د ژر پرانیستلو غوښتونکي دي. د 12 ټولګي زده کوونکي رخصار وایي له یو کال راهیسې چې د دوی ښوونځي تړل شوي دي، شپې او ورځې په سختۍ سره تیروي او له دې امله سخته نهیلي شوې ده چې د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو څرک نه لګیږي. به خانه ما نشستن دختران هیچ چیز جو نمیشه، نه تنها اینکه کشور بیچاری ما برباد میشه، بلکه آسیا به دشمن دیگه هم قوی شده میره. این به طور غیر مستقیم مردم ما به عقب میره، خراب میشه. لطفا شما تا چی وقت ما را در خانه میشانید؟ یوش میر نوری زده کون که هم جر تر جره در انجونو در خونزی و در پرانستلو وقت نکوی در بدوستی او بر تو زده کون که خبالا درسون تو پل کری او بعد زمانگ از ماین هم وقت داشتی تو تو قبل سو زمانگ در نمعلوم برخلیک در نمعلوم آینده بد معلوم سیم. خوب از ما مکتب بریم درس بخونیم تا آینده افغانستان عظیم کردن خوبتر شد. بلخوا د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤول په یو خبرپاڼه کې پر هغه څه چې په افغانستان کې له زده کړو نه د نجونو بې برخې کیدل ګڼي نیوکه کوي. په تېر یو کال کې طالبانو د منځلارۍ هیڅ نښه نه ده ښودلې او د خپلو مخکنیو ژمنو پر خلاف یې ټولې نجونې له ښوونځي منع کړې دي. وابسته کردن مکاتب برای دختران، امید زنان برای آینده روشن نیز از بین رفت. در این مدت یک سال زنان کلا از جامعه حذف شده. په افغانستان کې له شپږم ټولګي د پورته ښوونځیو له تړل کېدو شاوخوا یو کال وروسته لا هم څرګنده نه ده چې کله به دغه ښوونځي د نجونو پر مخ پرانیستل شي. تر دې وړاندې د اسلامي امارت چارواکو ویلي دي چې د اسلامي شریعت په رڼا کې د نجونو زده کړو ته ژمن دي. په کونړ کې د یوې چاودنې له امله یو تن ووژل شو او شپږ تنه نور ټپیان شول. د کونړ امنیه قمندانۍ وایي دا پیښه نن سهار د دې ولایت په مرکز اسدآباد ښار کې هغه مهال رامنځته شوه چې د امنیتي ځواکونو یو رینجر موټر د سړک غاړې په یوه ځای پر ځای شوي ماین ور برابر شو. هغه زیاتوي چې دې پیښه کې یو سرتیری وژل شوی او درې سرتیری او درې ملکي وګړي ټپیان شوي دي. یو شمیر کاروانګر وایي وروستیو سیلابونو د دوی کرنیز محصولات کم کړي دي. دغه کاروانګر له دولت څخه غواړي چې ورسره مرسته وکړي. بلخوا په افغانستان کې د سرې میاشتې نړیواله کمیټه وایي طبیعي پیښو د افغانستان کرنه زیانمنه کړې
او دغه سازمان بل افغانستان سره خپل مرستو ته دوام ورکړي. ورستیو پرلپسې سیلابونو په ډیری ولایتونو کې کرنیزې ځمکې زیانمنې کړي دي. یو شمیر کروندګر وایي دغو سیلابونو یې پر حاصلاتو منفي اغېز کړی او په وینا یې کروندګرې سخت ځپلي دي. زیاد جاها را مثلا سیل برده، مردم ما دوچار مشکل است، تقاضای ما از دولت مامی است که امرای دیاقین کمک کنه. زیاد زیاد منتظر رسیم، نسبت به سالهای سابقه حاصل گرفته نتونستیم، زمین های ما را برده، نسبت به سالهای سابقه بسیار وضع خراب است. د کرنې او مالداری خونی د معلوماتو له مخې په بیلابیلو ولایتونو کې په وروستیو سیلابونو کې شاوخوا 30,000 جریبه کرنیزه ځمکه زیانمنه شوې ده. فصل سال دیاقین به ثمر رسیده بود که دیاقین متضرر شد. پیشنهاد ما به حکومت امارت اسلامی افغانستانی است که باید سروی صورت بگیره، باید با دیاقین کمک صورت بگیره تا که دیقان ما به سال آینده هم آمادگی کشت و فصل خود داشته باشه. لبلوری د سرسلیب نړیواله کمیټه وایي اقلیمی بدلونونو او طبیعي پیښو افغان ولس او په ځانګړي توګه کروندګر سخت زیانمن کړي دي. البته موږ باید د طبیعي پیښو او په ځانګړي توګه د زلزلو او سیلابونو پر وړاندې له بنسټونو خپل ملاتړ ته دوام ورکړو، او په دې ځای کې موږ د افغانستان د سرې میاشتې له ټولنې سره نږدې همکاري لرو څو د زیانمنو لاسنیوی وکړي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو پر بنسټ په دې وروستیو سیلابونو کې ډیری کانالونه او کاریزونه له منځه تللي او ښایي کروندګر په راتلونکو کلونو کې له ستونزو سره مخ شي. د ملي دفاع وزارت سرپرست یو ځل بیا له تاجکستان او ازبکستان څخه غواړي چې هغه چورلکې او پوځي الوتکې بیرته افغانستان ته ورکړي چې د تیر حکومت له نسکورېدو وروسته دغو هیوادونو ته انتقال شوي دي. محمد یعقوب مجاهد ټینګار کوي چې دغه الوتکې د افغانستان د خلکو دي او د بیرته راستنولو هڅې دوام لري. د شمیرو پر بنسټ د تیر حکومت تر پرځېدو وروسته له شپېتو ډېرې چورلکې تاجکستان او ازبکستان ته لیږدول شوي دي. د څبان یو کال تیریدو وروسته هم د هغو پوځي څرخکو برخلیک څرګند نه دی چې د مخکني حکومت د ځواکونو له لورې تاجکستان او ازبکستان ته لیږدول شوي دي. اوس په کابل کې په یوې خبري غونډه کې د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد وایي چې دغه څرخکې د افغانستان د خلکو دي او اسلامي امارت به ترې تیر نه شي. مشکل دا وایي چې امریکایان موږ ته اجازه نه راکوي تر څو د تیارې موږ بیرته افغانستان ته رانقل کړو. نو ستونزه دا ده، په دې اړوند بیا د امریکایانو سره هم خبره کړې ده او هغوی ته مو هم دا ویلي دي چې دا خو د ملت شتمني ده، د افغانستان حق دی، د هیچا یو شخصي شی نه دی، نو باید دا بیرته افغانستان ته وسپارل سي. تر دې وړاندې امریکا متحده ایالتونو اعلان کړی دی چې د جمهوریت دورې پوځي څرخه کې به اسلامي امارت ته ونسپارل شي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي هم د اندېښنې په څرګندولو سره ویلي چې دا خطر شته چې د مخکني حکومت د سقوط پر مهال تاجکستان او ازبکستان ته لیږدول شوې چورلکې اوکراین ته ورکړل شي. یک ضمانت بین المللي داده نشده، به هیچ عنوان ای کشورها چې ازبکستان یا تاجکستان نمیتونن این تیاره ها را به طالب ها تسلیم بدن. چه بالای متذکره مطابق قوانین بین الدول بدون قید و شرط دوباره باید به افغانستان استرداد شود. در شمیرو لمخی ده تیر حکومت تر شپیتو زیادی پوزی چرخه که ده جمهوری نظام ده سقوط پر محل تاجکستان و ازبکستان تلیک دول شویدی. نظر به قوانینی که فعلا در امریکا وجود داره مذاکره شده، میتونه که این تیاره به سرمیاشت مسترد شوند، برای از اینکه حادثات طبیعی در افغانستان زیاد است و به این تیارات ترانسپورتی ضرورت است. در دفاع وزارت سرپرست ویلی چه پاتیر یو وکل که در وزارت در انجنیری چنگ نجدهش به تصرخه که چه پا ورستی بدون که بجاری شوی وی برت ترمیم او الوطنو تا چمتو کردی. د انرژی او بو وزارت وای په پلازمینه کې د اوبو د کمک د ستونزې د حل او د پنجشیر له سیند څخه کابل ته د اوبو د رالیږد په موخه د عبدالسلام حنفي په مشرۍ یو کمیسون جوړ شوی دی. د دې وزارت سرپرست وایي چې په دې اړه یې له یو شمېر کورنیو او بهرنیو شرکتونو سره خبرې هم کړې دي.
په پلازمینه کې د اوبو لکموالی د خلکو له شکایتونو وروسته اسلامي امارت د دې ستونزې د حل لپاره یو کمیسیون جوړ کړی دی. د دغه کمیسیون د پریکړې له مخې به د پنجشیر او شاهروز بند اوبه کابل ته راولېږدول شي. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي چې د دې پروژې په تړاو یې له ځینو شرکتونو سره خبرې کړې دي. کابل ښاریانو دپاره د اوبو د څښلو د اوبو یو ترتیب برابر شي، نو موږ تقریبا دغه هفته کې مسلسلې په دې باندې ناستې دي چې موږ داسې پلان جوړ کړو چې په آینده کې اسلامي عمارت څومره کولی شي د دې توان لري، او هغه شرکتونه چې قراردادونه له هغو سره سوي دي له هغو سره په رابطه کې ستاسو راسئ زمینه تاسو ته د کار مساعده ده. بلخوا د کابل د بیلابیلو سیمو اوسیدونکي د اوبو له کموالي شکایت کوي او له اسلامي عمارت غواړي چې دا ستونزه حل کړي. از او بسیار تکلیف است. بعضی مردم بردار از خاطر یاو از کار زندگی میمانه. یک مزدوری کده نمتانه. در بازار یک کار کده نمتانه. شهر کابل آبش بسیار پایین رفته. بسیار پایین رفته و کمابی است. برالوی کمابی است مردم احتیاط هم نمیکنه. برنامه بنیادی باشه تا مشکل آب مردم کابل برطرف شده. از جمله راه هایی که میتوانه برای رفع مشکل آب کابل باشه، آبهایی است که در ولایت های همجوار با کابل هست. د چاپریال ساتنی د برخی د کارپانو په باور د پرلپسې وچکالی و د اوبو رسونی د یوې سراسري شبکې د نشتوالي او تر ځمکې لاندې اوبو نه پراخه توګه ګټه اخیستنه د دې لامل شوې ده چې د کابل او د هیواد د نورو لویو ښارونو تر ځمکې لاندې اوبه ښکته کینی. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د ژمي په رانږدې کېدو سره د پلازمینې په بازارونو کې د ډبرو سکرو بیه لوړه شوې ده. یو شمېر کابل کاریان وایي چې د ډبرو سکرو په هر ټون بیه کې له 500 تر 6000 افغانۍ زیاتوالی راغلی دی. بلخوا د کانون او پټرولیم وزارت وایي داسې یو حل لاره یې تیاره کړې چې پر اساس به د هیواد په بازارونو کې د ډبرو سکرو بیه راټیټه شي. د کابل په بازارونو کې د ډبرو سکرو بیه نږدې دوه برابره لوړه شوې او اوس په کابل کې یو ټن د ډبرو سکاره تر 15000 افغانیو پلورل کیږي. د ډبرو سکرو د بیو په لوړېدو سره ډیری کابل میشتې اندېښمن شوي دي. ځینې کابل ښاریان وایي په دې بیه د ډبرو سکرو د پیرلو وس نه لري. راتلونکي زمی را مخکې ده، دغه زغالو بارت کې باید دوی ډیر فکر وکړي. هغسې نرخې افغانانو خو ولس ته وړاندې کسي و ډیر ناچیزه بیا باندې در شرایطی که قرار داره همه چیز قیمت شده است و زغال سنگ هم با فرارسیدن فصل زمستان قیمتش دو برابر افزایش یافته است. د کابل میشتو په باور سک کال شمالی ولایتونو ډیر کم ډیر ډبرو سکاره کابل ته را لیږدول کیږي. د ډبرو سکرو ځینې پلورونکي وایي د تیر کال پرتله سک کال د ډبرو سکرو د پیرودونکو په شمېر کې د پام وړ کمښت راغلی دی. زغال نظر په پارسال امسال به حساب د تن 6000 بالا رفته و کار که به حساب پارسال بود به اندازه مردم خریداری کردن نمیتونه، اقتصاد مردم ضعیف شده. د کانون او صنایع خونه د ډبرو سکرو د بیو د لوړېدو اصلي لامل پاکستان ته د صادراتو په کچه کې ډیروالی ګڼي. میکانیزم ایجاد شوه که مصرف کننده های داخلی ما و صنایع وابسته به زغال سنگ بتونه حداقل با قیمت مناسب تری را زغال افغانستان را خریداری بکنه. خود کانونو او پټرولیم وزارت ډاډ ورکوي چې په یوې مناسبې کړنلارې سره به په راروان ژمي کې د ډبرو سکاره په ټیټه بیه تر هیوادوالو ورسوي. غواړو چې خپلو هیوادوالو ته د ژمي لپاره او د کورونو د ګرم ساتلو لپاره نو دغه زغال سنگ دې ته په ارزانه قیمت باندې ورکو، او د دې لپاره پلان تر لاس لاندې دي چې څرنګه په هیواد کې همدغه زغال سنگ دوی ته په ارزانه قیمت باندې دي لاسرسی ورته ولري. د کانونو او پټرولیم وزارت د معلوماتو له مخې په ورځ کې تر 10000 ټنه د ډبرو سکاره استخراجیږي او له منځه بیا 15000 ټنه یې پاکستان ته صادریږي. په دې سره لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا د خدای په